السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گران و پختنو د انتظار ہر گڑے رو رو په ختمې دودی ولی چې د فلم سیکنڈ سونگ ٹیزر چې کم نن اپلوډ شو هغه سونگ بدا سلک شاٹ تاسو اوریدل هم وی چې ډیر زیات په خطرې سره هغه ویلې شوی. د دغه سونگ لنک په ډسکرپشن کې موجود دی. خدا درته اول نه ویم چې فل سونگ هغه لا نه دی ریلیز. هغه به ریلیز کیږي خو اختر ته نږدې. ولی چې فرسٹ سونگ ٹیزر کتونکو ډیر زیات خوښ کو، سیکنڈ سونگ ٹیزر هغه ریلیز شو، نو ما چې زره کتونکو سره د دغه فاولې او سو خبرې وکم. نو ویډیو لازمی ده پوره وګورئ، چینل چانی سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب پہ او د گھنٹے نشان ورسره وایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي. هر ازو د عشق مبارک په حواله به خبره کوم چې کوم د شاهد عثمان په ډایرکشن کې فلم وشو. ڈبنگ اسٹارٹ ان قریب دیورز دو کے بعد آگے ٹریلر ہم ریلیز شی. ہو فسٹ پرومو ریلیز ہوا ہاں کتن کو ڈیر زیادہ خواہ کل چپاغا کی رے جہانگیر خان بریت وہ اواغا سونگ پکچر آئی شیو دا بسما چوہان سا. نن چکم دا سونگ ٹیزر ریلیز شیو رے پری کی رے جہانگیر خان بریت نشتہ دے دا جیا بٹ سرا، یعنی جہانگیر خان اور جیا بٹ وانے پکچر آئی شیو دے. او د میوزک ڈائریکشن هم رئیس باچا کلی دے او آواز هم د رئیس باچا دے. چې د رئیس باچا آواز د کمال لے، رئیس باچا او ستاره یونس دا سونگ ویلے دے چې پورا راشی نو بیا به نور مزه هم وی. ډیر زیات په مدم چال کې د دی فلم میوزک، یعنی عشق مبارک فلم میوزک ډیر زیات په مدم چال کې شوی دی. د دی آل ټوله غانې با د زرغون ٹی وی نه هغه ریلیز کیږي. گانے بے تی ہم ریلیز کی گی، دا فلم ٹریلر بہ ہم دا زرغون ٹی وی نا ریلیز کی گی. نمائی چھ کتن کو لا دا خبر ورکم ولی چھرا روان نور دا شاہد پروڈکشن نا یا دا صابرین سنیما نا داغان بہ ہم نور اپڈیٹس منگ تا ملاوی گی. نو اگب ہم در سر شریک خودی شق مبارک سیکنڈ سونگ ٹیزر ریلیز شو. مائی چھ کتن کو لا انفارمیشن ورکم او داغ ورکم چھ داغ سونگ پہ جہانگیر خان او پہ جیا بٹ وانی پکچرائز شوے دے چھ او ور سره سونگ آواز د رئیس بادشاہ او د ستاره نوسته. چې دغه سونگ به کم فل ریلیز کیږي هم د زرغون ٹی وی نه شارٹ ریلیز شوی دی، ٹیزر ریلیز شوی دی، دغه د زرغون ٹی وی نه ریلیز شوی. اوس ما درکه اجازه تلوي. الله فامان.